چا چې په ځان باندې استغفار لازم کو او په مخه د ذکر کو فائدو ته وکړه الله بوله لهري تنگسیانه د وتو لار پیدا کی د بیروزګاری او د غریبۍ او د قرضو د ختمولو د چکل یو سړی د خپل کور نه وزي خارج کیږي چرته روان دی بازار ته سفر باندې ارز ته روان دی وی دا دی دا وړو کی کلمات وی نو الله رب العزت بدت سلور فیدی ور کوي بسم الله توکلت علی الله لا حول ولا قوه الا بالله آسان الفاظ نو الله ته په هدایت کړي الله ته د پاره کافی شو او الله تعالی د پاره محافظ شو او د شیطان نه ته محفوظ شوی دا ټول فیدی دی وړو کی دعا سره حاصلی تین کام جو کرے گا کبھی عزت نہ دیکھے گا تین کام جو کرے گا کبھی عزت نہ دیکھے گا اور تین کام جو کرے گا کبھی ذلت نہ دیکھے گا تین کام جو کرے گا کبھی ذلت نہ دیکھے گا تین کام جو کرے گا کبھی ذلت نہ دیکھے گا جو جھوٹ بولتا ہے جو ظلم کرتا ہے جو دھوکہ دیتا ہے جو جھوٹ بولتی ہے جو ظلم کرتی ہے جو دھوکہ دیتی ہے عزت کے خواب دیکھنے چھوڑ دے ذلت مقدر ہے اس جہان میں اس جہان میں قوم ہو فرد ہو عورت ہو مرد ہو ظلم ہے جھوٹ ہے دھوکہ ہے رب ذوالجلال کی قسم ذلت کے سوا کچھ نہ ملے گا جو سچ بولتا ہو جو عدل کرتا ہو جو دیانتدار ہو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا موسیٰ میرا ایک دوست وہ جنگل میں مر گیا ہے جاؤ اس کے جنازے کا انتظام کرو اور اعلان کر دو جو اس کے جنازے میں شریک ہوگا اس کو بھی معاف کر دو کون زندگی میں سوائے گناہوں کے ہے کچھ نہیں اور آخر وقت کی منت اور خوش آمد پہ کیا فیصلے ہو رہے ہیں لوگوں نے دوڑ لگائی آگے دیکھا تو وہی نوجوان شرابیزا نیجو عریب بھیڑا خموسا یہ تو وہ ہے جس کو ہم نے شہر سے نکال دیا تھا تو یہ ایسا ولی کیسے ہو گیا کہ ہم اس کے جنازے میں آئیں گے تو بخشے جائیں تو موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے پوچھا یا اللہ تیرے بندے کہہ رہے ہیں کہ یہ بہت برا ہے تو کہہ رہا ہے میرا دوست ہے تو میں کیا کروں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ یہ سچ کہہ رہے ہیں اور میں بھی ٹھیک کہہ رہا ہوں یہ ایسا ہی تھا جیسے یہ کہہ رہے ہیں لیکن جب اس پر موت آئی اس نے دائیں دیکھا اسے کوئی نظر نہ اس نے بائیں دیکھا اسے کوئی نظر نہ اس نے پھر میری طرف دیکھا تو موسیٰ میری غیرت نے گوارا نہ کیا کہ جس کو سب چھوڑ جائیں اور وہ بے بسی میں مجھے پکارے اور میں بیوی کے قریب جانے سے پہلے 10 مرتبہ یا متکبرو پڑھ لیا جائے تو انشاءاللہ نیک اور صالح بیٹا پیدا ہوگا فرمائی دو جمعے پر رزمانی یو خاص یو گڑی دا یو ٹیم دے یو وقت دے یو ساعت دے چپائے کہ بندہ دا اللہ نہ سشے مغاری اللہ یو لور کئی شریف میں آیا ہے کہ جو سجدے میں یا رب اغفر لی 3 مرتبہ کہے گا اللہ تعالیٰ اس کے اگلے پچھلے گناہ معاف آپ نے فرمایا کہ سونے سے پہلے 33 بار سبحان اللہ پڑھ لیا کرو 33 بار الحمدللہ اور 34 بار اللہ اکبر پڑھ لیا کرو اسی کو تسبیح اللہ رب الجلال 50 مہینے نن زتا سو دیو خبر کوما او چما خام لار شی بستری کی سم لے زما پدی خبر بہ 5 منٹ سوچ کوی کوی با سوک سو گو جزا بہ سوچ کو خدای دیتا سو خوشال کی موسی علیہ الصلوۃ والسلام تا اللہ رب الجلال موسی علیہ السلام درخواست درو شریف وے موسی علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمائی یا اللہ چھ سوک ستان سوال کی تو دا سوائے پا جواب کی نو اللہ رب الجلال تو چھ سوک ماں سوال کی اے اللہ زوتا ہم لبیک حاضر ما سوائے نو موسیٰ علیہ السلام وہ چھ زاہد در نسوال کی نیک سڑے ذکرون مکرون چھ کئی پیر تور دا سوائے زوتا ہم لبیک حاضر ما سوائے
موسی علیہ السلام چې روزه دار نه سوال کوي تو ته سوې زه ته من لبیک سوې حاضر یم یو بیا موسی علیہ السلام چې ګناګار ته وایي چې یا الله تو ته سوې زه ورته وایم لبیک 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 وایي الحمدلله تاسو موږ چې کله وایو الله ستاسو زمونږ په جواب کې الله درې پیری وایي لبیک زما بنده سوای مړه سوای سوای موسی علیہ السلام الله ته وایي اے زما رب تا ولي چې ګناګار دې نو په کار خو تاسو تاسو ته جوړ نه نه لبیک زما رونو کو دا ټول دنیا ما او تا د ګناونو نه ډک کو او سترګې خو کار پری وګونه خو کار پری دماغ خو کار پری دی لاسونه کار پری دی بالکل د مرګ کشمکش کی او په دغه وخت کې تخپل رب ته وای اے زما الله زما نن تا ته توبه ده الله فرمای لو وجد الله تواب الرحیم زبستا ټول ګناونه ماب کما او ګله به درته مونږ کما سپینګیرې شو نو اوس ما ته توبه وباسي سترګې دې کار نه کوي نو زکه اوس توبه وباسي وګونه دې کار نه کوي زکه اوس توبه وباسي لاسونه دې کار نه کوي الله وی نه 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 یو سړی دې د شپې بت ته ناست دی او بت ته وایي یا سنم یا سنم یا سنم په دې دوران کې دلته خوب راغی دا چې سترګې غورځېدې داسې سر یې غورځېده وی یا سمد الله و تد عرش نو لبیک یا عبدی سو وی پرشتي وی زم غربا دا سره خو خطا شو دو خطا تاواز نه کو دو خستنم تاواز کو اے زم ورونو اے تبلیغیانو اے علماء مړه د خدای نه د خلق مې راوي الله ډیر مې راوي هغه ته پرمایي اے زم پرشتو چې سم سنم ته आवाज کو سار نه تر ما خام هغه ته جواب نه ورکاو او ما ته په غلطۍ سمدوي زو تم جواب ورنکم په ما کې په بوت کې سپک شو کم سره چې وی سبحان الله والحمد لله دا ذکر ډیر وی یو پیر چې دا ذکر وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی د دې ذکر دومره د چاچی د میدو مسلې جی یا اگی سیخی جی د میدو سوزی چار قسمه مسلې د میږي ښا روزانه به یو لس دی کم سره چې وی سبحان الله والحمد لله د ذکر ډیر وی یو پیر چې د ذکر وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی د دې ذکر دومره ثواب دی لکه زمکه او اسمان په منځ کې چې کوم ما خزا چې د الله پاک نه د ګناه په بار کې اوویریږي ګناه و نه کړی او د خپل عزت حفاظت وکړي د خپل خاوند اطاعت او فرمانبرداري وکړي د هغې د پاره به د جنت اتواړه دروازه و چې کړي او مسلمان دعا غواړي او څه شی د الله نه غواړي او دی په کې وایي چې لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين الله بوله دغه دعا لازم پا جنت کے بعد افتہ کی اورز میلہ لگی او دے جنتیانو تب وہی چی رازی پکی گرزی و خوشحالے گئے ندی با دے میلے تراشی گرزی با خوشحالی گی با اللہ با ورطا ہوئی چی سپاتی دی نور صدر کم دا جنتیان با ہوئی چی یا اللہ اس کا میں نشتستا پزاد قسم اللہ بوئی غلط موائی یو کمیں پاتے دے ملیکو تب وہی زماؤ زدی اہل جنت و منس کے دا پردے لرے کئی نو دا اللہ دا مخلوق پا منس کے چکمی پردی وی پا جنت کیا با لرے کی اور طول جنتیان با الہ ربیہا ناظرہ خدا تب وہ گوری نو دا طول اہل جنت با بیوش ہے چرا پاسی وی بیا اللہ نم د غریب ختمېدو او د مالدارې راتلو لپاره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خود لشو یو آسان کلمه زمي عزتمندو
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر خدمت کے صحابی حاضر شو و یا رسول اللہ سوک دا دعا وی دے با مل شیخو مصیبتون بے گیر نکی محسن عاقبتنا فی الامور کلیها واجرنا من خزی دنیا و عذاب الاخرام التحیات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله واورا كبياو علاقك ياو غريب دشبين نهارا تيراكرا زما دے د خدای په ذات قسمی چې هغه ټول علاقه به په الله جهنم ته لیږي. وای چې څوک سحر راپاسي او دا کلمات وایي نو د قیامت په ورځ باندې به نبی علیه الصلات والسلام د لاس نه نیسي او جنت ته به داخلوي. نو که څوک دا غواړي او دا خو د هر مسلمان زړه غواړي چې د قیامت په ورځ باندې به نبی علیه الصلات والسلام د لاس نه ونیسي او جنت ته می داخل کی. نو چې کله ته سحر راپاسي دا کلمات وایا رضویت بالله ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چې څوک سحر کی او دا کلمات وایي رضویت بالله ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبی دغه انسان نه پاره ززی مواریما چې دغه انسان با د قیامت په ورځ باندې زه د لاس ته نیسم او جنت ته به داخلوما. او په بل جی کې داسې راځي چې څوک دا کلمات سحر درې ځله وایي ماخام درې ځله وایي نو په الله تعالی باندې دا حق دی چې د قیامت. بیوی کے قریب جانے سے پہلے دس مرتبہ یا متکبر پڑھ لیا جائے تو انشاءاللہ نیک اور صالح بیٹا پیدا ہوگا. خستہ اخلاق خستہ خوی نرم خوی والا انسان دا پا جہنم بانے حرام دی. خستہ خوی والا انسان او امام ترمیزی دا حدیث روڑا دا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اگر سوک دیتا ہونا خیمہ چی پا جہنم حرام دی یا جہنم پہ حرام دی. ہر اگر انسان چی نرم خویی نرم مزاج والی پا معاملات تو کی دخل کو سر آسانتیاں پیدا کی سختی بکی نئی بد خویی نئی بد اخلاق نئی متکبر نئی بدتمیز نئی بے ادب نئی دا ٹولی خبر بکی دا نرازی. نو پا جہنم بانی آگر سڑے حرام دی چی چی اخلاق پی نرمی. عزت اوستو دیسی وظیفه خیمه چی زر نیکیانی پی گتلی شی او زر گناون پی کمولی شی. پس صحیح مسلم که دا حدیث تی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ایعجز احدکم ان یکسب کل یوم الف حسنه. پتا سو که وصلی دیسی نیشی کولی چی روزانه زر نیکیانی اگتی خواه که ناس تو کسانو که و کسو یا رسوله دو پا یو رز که زر نیکیانی با منگ سنگتو وی یسبحو مئت تسبیحا سل پیری دی سبحان اللہ وی فیکتبو له الف حسنا او یحط عنه الف خطیئا سل پیری دی سبحان اللہ وی یا بول اللہ زر نیکیانی ورکی او یا بتی زر گناونا کمی. نو سمر آسان عمل دے او لگ وقت پی لگی نو رازی چی دا عملی کو او دا نیکیانی وگتو. روزانہ دس مرتبہ یا باسطو پڑھا کرے گا اور منہ پر ہاتھ پھیرے گا اللہ تعالیٰ اسے انشاءاللہ غنی بنا دیں گے اور کبھی. یہ اسڑی بار وقت وی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اللہ پر باندے دا شیطان نا پناہ نسما شیطان و توین صاحب دار دا نور خلقی موی خود تخوار وقت ما یادے خیر تا سرما کڑی سری
روزان ایک نام اللہ تعالیٰ کا 33 مرتبہ پڑھ کے دیکھو، قسم سے دنیا ہی پلٹ جائے گی۔ وہ نام ہے یا سمیع العلیم، یا سمیع العلیم۔ یہ جو آپ کو اس صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی خزے تخاون آوازو کی دیو حجت دا پارا نو دا بخام خرازی اگر کدا پتنور بانے والا روڑی پخی۔ دویم حدیث صحیح حدیث دے، جو شخص تنہائی میں بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام یا سمیع 100 مرتبہ پڑھے اور کسی سے گفتگو نہ کرے، پڑھنے کے بعد جو زندگی کی دو خبر یاد ساتی، لاولنے کلچ غصشی نو پیسلی مکوا دغٹیم دا پیسلو ندے، دویم کلچ خوشالشی نو دا چاسر وادی مکوا۔ اسنا چی بیاور دا آیت کرسی شریفی ویلو برکت یو کسب دخپل وضو د حفاظت لپاره هر شپه آیت کرسی ویله، یو شپه هغه د آیت کرسی لږ یو برخه ویلی وه چې په هغه باندې خوب غالب سو او بیده سو، کله چې راپاسېدی نو د آیت کرسی هغه پاته حصه یې پوره کړ۔ کله چې سهار سو نو هغه د خپلو وضو په خوا کې یو سړی ولیدی، نو د هغه څخه یې پوښتنه وکړ ته څه کوې؟ هغه ورته وویل چې زه به هره شپه د اوزو په غلا پسې راتلم، ما ته به دلته یو دیوال په نظر راتلی، کله چې زه نن شپه راغلم نو ما ته په دغه دیوال کې یو سوری په نظر راغی چې د هغه په وجه زه دننه راغلم، او یوه وزه مې ونیول، کله چې د سوری خوا ته واپس راغلم نو ما ولیده چې هغه بند شوی وه۔ ما ډیرو خلکو ته خودله یو ملګری دا وظیفه کوي، نو تقریبا چې په خوب کې سل کړه تا د نبی علیه الصلاۃ والسلام دیدار نصیب شو۔ جو شخص اللہ تعالیٰ کی یہ دو نام یا باعثو یا نورو دونوں ملا کر 11 مرتبہ پڑھے گا تو اس کے دل کی تمام بیماریاں، سانس کی تمام بیماریاں، صرف دال فاز استعمال کی تما دبار سکڑی تما سر سخی گڑ کری۔ روایت کی رغلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فقد حبط عملها، ددی طول نیک عمل تباہ و برباد۔ مفتی عبدالرؤف سکروی صاحب دامت برکاتہ ملے دا وظیفہ نقل کری چھ کم زنانہ دا غواڑی چھ اللہ پر مت ازوے نسی نگا بتا سی چل کے ہی چھ شپے ٹائم کل وہ دکی گی دخبر تشہد سورہ یاسین کو زمین آسمان کے بننے سے 1000 سال پہلے پڑھا۔ زمین آسمان کو بنے ہوئے تقریباً سائنسدان کہتے ہیں 25 ارب سالوں میں، بگ بینگ 25 ارب سالوں میں۔ پہلے ایک حدیث سنو، ابو ہریرہ پوچھنے لگے یا رسول اللہ آپ نبی کب بنے تھے؟ تو اس کا جواب تھا 40 سال کی عمر میں۔ آسان جواب، کتابی جواب تھا، کتابی کہ 40 سال 6 مہینے 10 دن، 40 سال 6 ماہ 10 دن، 21 رمضان المبارک۔ جبریل ظاہر ہوئے، اقرا بسم ربک الذی خلق۔ تو چلو آپ یہ کہہ دیتے 40 سال 6 مہینے 10 دن، لیکن آپ نے فرمایا ابو ہریرہ کنت نبی وان آدم بین الروح والجسد، ابھی آدم کی کہانی شروع بھی نہیں ہوئی تھی اور میں نبی بن چکا تھا۔ ٹھیک ہو گیا، ابھی آدم کی مٹی کٹھی نہیں ہوئی تھی اور میں نبی بن چکا تھا۔ کب بنے یہ اللہ کے سوا کسی کو معلوم نہیں ہے۔ اس حدیث سے اتنا پتہ چلتا ہے کہ ابھی کائنات کا بھی وجود نہیں تھا اور وجود محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی برکتیں شروع ہو چکی تھی۔ کیسے؟ قرآن سنو، کائنات کے بننے سے 1000 سال پہلے اللہ کہہ رہا ہے یاسین یاسین۔ ایک اور حدیث ساتھ جوڑ دو، آپ نے کہا میرے 10 نام ہیں، میرے اللہ نے میرے 10 نام رکھے ہیں، میں محمد
میں ماں احمد، میں ماحی، میں حاشر، میں عاقب، میں فاتح، میں خاتم، میں ابو القاسم، میں طہٰ، میں یاسین. دس ناموں میں سے ایک نام ہے کیا بھائی؟ اب سورہ یاسین. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین. نہ زمین ہے نہ آسمان ہے، اور اللہ کہہ رہا ہے مجھے قسم ہے قرآن حکیم کی، تو میرا رسول ہے. تو آگے کون ہے جس کو اللہ کہہ رہا ہے تو میرا رسول ہے؟ کوئی آگے ہے؟ اگر کوئی آگے نہ ہوتا اور آنے والے کی خبر ہوتی تو پھر اللہ کہتے انہ لمن المرسلین، وہ آنے والا میرا رسول ہے. آنے والا آ چکا ہے، ظاہر اب ہو رہا ہے، آنے والا کب آیا ہے؟ خالق مخلوق کا فرق تو ہے نا، خالق کی تو ابتدا نہیں اور مخلوق کی ابتدا ہے. سب سے پہلے جس مخلوق سے ابتدا کی گئی ہے وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. د سر د درد پچا چې د سر درد راځي یا دماغ باندې بوج راځي هر ټیم ټینشنی، نو د هغه لپاره یو اسان عمل دی د هر مانځنه پستې دا خی لاس په دې سر باندې اګدی، او یا قویو یا قویو. جس بچی یا بچے کو سبق یاد نہیں ہوتا اس کو کہیں کہ وہ یا ہادیو یا ہادیو پڑھا. چاچی سب قسم شری حاجت بھی اگر پورا کی گی نا دا وزی پتا سے شور کے ان شاء اللہ چپ گرنٹ ہے سر رتوی ماں کردی دا یو خبر کو رول یاد ساتا چھ دا خاون ستا دا پار جنتم دے استا دا پار زوزخم دے کدا دے خوشحال او ساتا دا دے اتعاد دے وکو دا دے خبر دیو من اللہ دا دے سے درے کتا چھ زن جنت تاو رساو او کو ددن ازاری شولی ددن افرمانی دی کولا دد سره جګړه کولی نو دا خاون استاد پر بیا جهنم دی. وجد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای و ان الله لا ينظر الى امرات، الله رب العالمین در رحمت په نظر باندې هغه خزه ته نه ګوري، لا تشکر لزوجها، چې هغه د خپل خاون شکریا نشي ادا کولی، چې د خپل خاون شکر ادا نکي. او وهي لا تستغنی عنه، حال دار چې دا ټول عمر دې خاون ته محتاج ده، دا غره بے فروا نه ده. نو کومه خزه چې د خپل خاون شکریا نشي ایستلی، د الله رسول فرمایي الله دې ته د رحمت په نظر باندې نه ګوري. ډېره اسانه وظیفه ده، لا اله الا الله الملك الحق المبين سل کر